دا ترافیکي څراغونه چې دلته نصب شوي معیاري نه دي او همدا چاره یې د دایمي خرابېدو لامل شوې. هرات د هیواد یو تر ټولو لوی ښارونو څخه دی او د دې ښار 15 لارې په ترافیکي څراغونو سنبال دي، خو د دې څراغونو خرابېدل د ترافیکي پیښو لامل شوی دی. هغه څه چې د دې څراغونو په ترمیم کې د ترافیک لاس بندوي د بودیجې نشتوالی دی. اما برای ما هیچ نوع تخصیص و بروزی در قسمت ترمیم از اینا و یا تأسیس نوع از اینا دوباره به دست ما گذاشته نشده و این چراغ ها عوارض تکنیکی گرفته، با اینکه این خود سیستم چراغ ها به شکل استاندارد نیست و سیستم برق ما استاندارد نیست، برق هم وقتی که قطع و وصل میشه. ده هرات په ښار کې د ترافیکي پی خوشمیر ډیر شوی دی. د ویشو موټر او داسې موټرو چې سند نه لري ګرځېدو او همدارس د ترافیکي څراغونو نشتوالی د ترافیکي پیښو ډېرېدو اصلي لاملونه دي. د هرات اوسیدونکي له دولت څخه غواړي چې د ترافیکي څراغونو د فعالولو لپاره ګړندي اقدام وکړي او همدارنګه د ښار په څلور لارو کې نوي څراغونه نصب کړي. هرات د افغانستان یو له لویو ښارونو څخه دی. د هرات په یوه څلور لارې کې د ترافیکي څراغونو فعالول د اندېښنې وړ مسله ګڼل کېږي. د هرات مدني فعالان له دولت څخه غواړي چې د ترافیکي څراغونو د فعالولو لپاره د ترافیکو مدیریت ته لازمه لارښوونه وکړي. خودم مردم کمی موټرای ویشیل دارم، قانون ترافیکی مراعات نمی کنم و مشکل هم خود دولت داره که کل همی 4-5 شب که هست اینا چراغا از اینا به اضطراب تخریب شده. چراغا خیلی خرابه، مردم خیلی به عذابه، موترها خیلی بی نظمه، ترافیکا خیلی هوش نمیکنه. اگر چراغا درست بشه، تیار بشه، نظم شهر رعایت میشه. وقتی چراغ نباشه خب موترم نمیسته که دیگه. اگر چراغ باشه قانون مراد میکنم، بیشتر 90% حداقل مراد میکنم، چون درس ترافیکی خوندم و لسانس دارم مراد میکنم. چراغ که نباشه دیگه کسی نمیسته که با چراغ. اگر وضعیت همین گونه ادامه پیدا کنه و ما نتونیم نظم در شهر برقرار کنیم، میتونه تبعات به شدت بد روی زندگی مردم بگذاره. فعال بودن چراغای ترافیکی تا حدی میتونه نظم به شهر برگردونه، ولی آن طوری که دیده میشه با مصارف اندکی که باید صورت بگیره همی کارم از عهده مدیریت ترافیک بر نمیاد. این میرسانه که متاسفانه دلسوزی نسبت به تنظیم امور ترافیکی در شهر وجود نداره. د هرات ولایت د ترافیک مدیریت مسئولین وای د هرات په سرور لارو کې د ترافیکي څراغونو په ترمیم او رغونه 40,000 افغانۍ لګښت راځي او همدارس په نورو څلور لارو کې د ترافیکي څراغونو نصبولو په پار بیا 40,000 افغانیو ته ضرورت دی، کوم چې دوی ته په واک کې نه دي ورکړل شوي او پرته له دې دوی نشي رغولی.